ما نمی‌دونیم که می‌زنیم فقط د بغل سیده خود سولاخ کنم از این پخته مورم د بغل سیده خود سولاخ کنم ان شاء الله. د بلخ ولایت د کشندې ولسوالۍ په اړوندو کې د ډبرو سکرو په کان کې له یوې مرګونې پیښې وروسته د ژغورنې ټیمونو او د بلخ او سمنګانو ولایتونو سیمه ییزو چارواکو په 32 ساعتونو کې د پرله پسې عملیاتو په ترڅ کې 22 تنه کارکوونکي وژغورل. له دې پیښې ژوندي پاتې شوي کسان د دوی د ژوند د ژغورلو په برخه کې د اسلامي امارت له هلو ځلو څخه ستاینه کوي. مادن چاپه شده بود در سایه بند مانده بودم دو روز یک شب. ولسوال صاحب از قاره آمده محمد ساعت چند بجه کشید 6 بجه بیرون کرد اینجا برآمدم به سلامت بخیر. کسی خود نمانده داخل مدن؟ نه کسی در مدن نمانده کلی برآمد. چې د 2 ساعت کار په جریان کې چې د بلخ ولایت د امنیت امیر احمد ضیا مولوي صاحب او نور ملګري هم هلته ځانونه ورسوله. په یاده پیښه کې چې 22 تنه هیوادوال هلته بند پاتې وو 22 سره روغ رمټ راخلاص وله او هلته موږ هېڅ ځاني تلفات نه لرو. ورته مهال د بلخ د والي ویاند وایي چې دا پیښه د ډبرو سکرو د غیر معیاري کان کیندنې له امله رامنځته شوې ده. نوموړی زیاتوي چې د بلخ ولایت مقام لارښوونه کړې څو له دې وروسته دې په دغه ولایت کې د کانونو کیندل د قانون وزارت له نورمونو او معیارونو سره سم ترسره شي. د بلخ ولایت مقام د انجینري ټیمونو او رهبرۍ هدایت وکړ چې یاد قانون دي په قانوني ډول او د قانون پټرولیم وزارت د قانون پر اساس دي یاد قانون استخراج شي تر څو د راروانو وختونو لپاره داسې بد حادثه پیښه نشي او د یادو حادثاتو مخه ونیول شي. د بلخ ولایت ویاند دغه راز د ورته پیښو د مخنیوي لپاره د یاد ولایت د ټولو ادارو له بشپړ چمتووالي څخه ډاډ ورکوي. د بلخ ولایت مقام رهبري ټول د بلخ ولایت ولسونو ته ډاډ ورکوي چې په هر ځای کې په هر مشکل کې به انشاءالله رسیدګي کوي او ستاسو د کارونو او ستاسو د مشکلاتو ته به عاجله رسیدګي کوي. د یادونې وړ ده چې دغه پیښه د روان کال د لیندۍ په 40مه د بلخ ولایت د کشندې ولسوالۍ په سفید خاک کان کې رامنځته شوې وه چې د یاد کان د یوې برخې د نړېدو لامل شوې وه.